خیرې راته سحر او مازدیګر کوه او جاړه قصې د محبت مې په ګودر کوه او جاړه تر ګوره به یې ویسم په دنیا یې چاته نه ښیم دیدار مې اوس د څه وي زړه پر هر کوه او جاړه بیا جوړې که د وسپنو څپلۍ راپسې ګرځه تپوس مې اوس جانانه لر او بر کوه او جاړه که ویشي نو په زړه راله بلا دردونه راکه ظالمې راته خیال د دغه غر کوه او جاړه دیانه اوس کوه د خپل قسمت سره جنګونه ته هم په نه خبره باندې شر کوه او جاړه دا دعا وکه د چا د خولې خیرې وي راته جوړې د کمرو نه هیرې وي څوک به څه یاد کړي د جنو تور خالونه چې د جنو ځنې سرو وینو کې سرې وي د دې ښار تصویر مې ځکه ډېر بدرنګ و په دې ښار کې دروغجنې آینې وي ښکاري داسې چې د خان د مشر زوی وي په اختر کې مې جامې ځکه اوږدې وي دیان څه چې دا خدای خوشحاله نه کړه د دې خلکو د خدای نه هم ګیلې وي په یو څه به زړه خکې ما مرورله بې مجبوره سړی نه ځي د چا ورله که 80,000 درهم لګي جانانه ځان رسومه د خپل کلي مازدیګر له او خانه ستا د کشر زوی نه چې په زول وي ما هغه جامې ایښودې دي اختر له او زنکدن کې به د چا سترګو ته ګوري مرګی مه راولې خدایه مسافر له او ما دیان به تاسو ډېر زر لیونی کوي دواړه خویندې جوړه مه راځئ ودرله څه بل شان لیوني پیریان راغلي مې په زړه دي ته وګوره نن بیا یې لګولي تور رانجه دي او ویل یې په دې بعضې خلکو بدې ښکارو غربته ستا د لاسه رانه ټول یاران خفه دي او پرون چې ما او تا ته د اسلام لاره ښودله نن ورشه هغه خلک میخانه کې ټول نشه دي او په ما به مخکې نه راتلې د مینې چپې یاره خو اوس راباندې کړې تا جانانه څه ناسه یي او په زړه کې یې محبوس تر مرګه وساته د یانه دا خلک د دردونو اورېدلو خلک نه دي زما سره په جیب کې نور څه نه دي لیونی راوړې مې نن تا له تور رانجه دي لیونی ته غوږ شه ستا دردونو له مې رنګ د ادب ورکو خوړلې مې نن ټوله ورځ مازغه دي لیونی او بنګړي دي شړنګوه صرف زما ورته غوږ وي زمونږ په چم کې ټول خلک کاڼه دي لیونی او په ما به مخکې نه راتلې د مینې چپې یاره خو اوس راباندې کړې تا جانانه څه ناڅه دي نه شی خراب شو زه کټ که دغه